سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي. موږ په لایر کې پر ویکټور ماسک او کریټ کلیپینګ ماسک باندې وغږېدلو تر سمارټ آبجیکټس او تر دې به په دغه ویډیو کې تیر سو دوستانو. مخته ویډیو کې دا سته، مخته ویډیو کې به ووایو نن راځو پر دغه اپشنونو سره زموږ ډېر سر و کار دی، نو دغه اپشنونه به چیش کو وبې وایو او تشریح به کو. نو زه راځم دلته اول لینک ته. لینک څه کار کوي؟ کله چې تاسو یو څو صحیح انتخاب کوئ او د هغو څخه کاپي واخلئ، نو بیا هغو ته پر یو وارې مثلا حرکت ورکوئ، په یو وارې یو تغییر پکې راولئ، کولی شئ د لینک څخه کار واخلئ. دا څنګه؟ زه راځم دی کنټرول ډي او په دې ځای کې زه راځم یو څو ساحې چې کوم انتخابوم او کنټرول نیسم جه کلیک کوم تر څو دې څخه کاپي راته واخلي. راځم بل ساحه انتخابوم کنټرول جه او بیا راځم بله ساحه انتخابوم کنټرول جه، البته پر عکس درېږم کنټرول. تاسو څو ګورئ یو درې ساحې زموږ سره شته. اوس که دا ساحې تاسو انتخابوئ یا انتقالوئ نو وګورئ د اتومات هغه ټوله ساحه زموږ سره چیش کوي انتقالوي. خو زه ورته وایم چې دا درې سره ما ته په یو وارې باندې انتقال کړه، نو دا کار موږ د لینک له لارې کولی سو. لینک لایر کلیک کوئ، کله چې دی لینک سوله تر هغه راوروسته تاسو کولی شئ چې دا ساحې ګره درې سره په یو وارې چیش کوي انتقال کوي، یا هم د درو سرو په یو وارې سایز وکړئ، سایز یې کوچنی کړئ یا هم غټ کړئ. تاسو څه وګورئ په دې ترتیب باندې. او د لینک بله فایده دا ده، اوس که مثلا ته یوه دانه انتخاب کې خو دوی ټول لینک دی، ټوله به چیش کوي حرکت پیدا کوي. دا په دې خاطر چې دوی درې سره لینک دی، که چیرې کوچنی کوئ دوی کوچنی کېږي هم، خو د درې سره به په یو وارې باندې چیش کوي حرکت کوي، ځکه چې دوی سره لینک دی په یو بل کې. اوس غواړئ دا بیرته ایسته کړئ، نو ټوله انتخاب کړئ او بیا راځئ دلته لینک ته لینک لیکوئ. اوس درې سره ایسته سول، اوس هره ساحه چی سول ځان ته جلا جلا سول. دا د لینک کار دی چې موږ کولی سو د لینک په استفاده باندې یو څو ساحې انتخاب کړو، یو ځای ته یې یوسو، یو ځای ته یې چیش کړو، تغیرات پکښې راولو. او بل هم موږ افیکس زون لرو. افیکس څه کار کوي دوستانو؟ دا بلنډینګ اپشن دی، د اسانۍ په خاطر یې دلته ورکړی. کنټرول زید زه به د عکسونه بیرته یو عکس به یې کړم. تاسو څو ګورئ ځکه چې دلته به راسته کلیک ولګوم، دلته موږ بلنډینګ اپشن لرو او یا هم راځم دلته په دې ځای کې بلنډینګ اپشن دلته هم شته. مثلا غواړئ سټروک ورکړئ، غواړئ آینر ګلو، آینر شیډو، چې دا موږ په تیرو ویډیو کې پر دې مکمل کار کړی دی. کلر اورلی غواړئ چې خالص یو رنګ ورکړئ، هم کولی شئ چې دا ورکړئ د دې د لارې څخه. او دلته ماسک دی، دا لایر ماسک دی چې دا موږ په تیرو دوو ویډیو کې یو څه بحث پر وکړئ، پر دې باندې مکمل مو تشریح کړئ. نو دا یو ساده ماسک ورکړئ. تاسو څه ګورئ یو ساده چیش کوي، یو ماسک دلته اپلای کیږي، تطبیق کیږي. که غواړئ چې ماسک یا لایر ماسک نور هم زده کړئ، نو د همدغه کورس 46 ویډیو در سره وګورئ، په هغه کې ما مکمل کار کړی او مکمل مې تشریح کړی دی. او بل هم موږ دلته نور اپشنونه هم لرو چې دا موږ سالډ کلر ګریډینټ پیټرن دا موږ ټول په ایمیج کې په اډجسټمنټ کې تشریح کړی دی. ګورئ تاسو څه ګورئ په دې ځای کې شته برایټنس دی، ویبرنس دی، انورټ دی، تریس هولډ دی. ګورئ دا تریس هولډ دلته هم شته او هلته هم شته. په دې ځای کې تاسو څه ګورئ دلته موږ تریس هولډ لرو، دا دی انورټ، پوسټرایز، دا ټول موږ ویلي دي په تیر ویډیو کې. تاسو د همدې کورس تیر ویډیو در سره تعقیب کړئ، انشاءالله په همدا موضوعات به مو سر خلاص شي. اوس زه راځم یو دانه اپلای کوم سالډ کلر. مثلا تاسو یو لایر د ځان سره ولرئ، نو غواړئ چې هغه خالص د یو رنګ ډک کړئ، سالډ کلر کلیک کړئ، هغه لایر به ستاسو سره د یوه رنګه ډکیږي. او بل هم موږ دلته شیش لرو، ګروپ لرو. مثلا څو عکسونه دي یا څو ساحې دي ما انتخاب کړی دي، کنټرول جه زه راځم دلته یو بله ساحه هم انتخابوم. اوس غواړم چې دغه درې لایره چیش کم ټول یو ګروپ ته واچوم، راځم دلته پر ګروپ باندې کلیک لګوم. اوس ګورئ ګروپ ته نه دي لوېدلي، ګروپ که زه بند هم کړم دغه لایرونه لاندې بیا پراته دي. نو راځم لایرونه انتخابوم او بیا راځم دوی ټول چیش کوم وړم په ګروپ کې ایږدم. تاسو څه وګورئ اوس که ګروپ پورته کوئ دی به اتومات چی شي سي د ګروپ کې داخل سي. او بل هم موږ لرو، زه به ګروپ ډیلیټ کړم. په دې ځای کې موږ نیو لایر لرو. دا هر وخت چې دا موږ کاروو د چیش دپاره یې کاروو، د دې دپاره یې کاروو چې موږ یو نوی لایر جوړوو. زه چې کله دی کلیک کړم تاسو څه وګورئ دلته یو نوی لایر جوړ سو. او یا غواړئ یو لایر ډیلیټ کړئ، نو راځئ پر هغه لایر باندې کلیک لګوئ، هغه لایر چیش کوئ ډیلیټوئ. ډونټ شو اګین، دا هغه میسیج بیا ماته مه راکوه، اتومات یې ډیلیټوه. یس ګورئ هغه لایر چیش سو ډیلیټ سو.
په دې ترتیب باندې زموږ سره او بل هم په دې ځای کې موږ لرو د لاک آپشن دی. اوس مثلا یو عمومي لاک دی چې موږ غواړو یو لایر ته چې شي ورکو، یو لاک ورکو، یو کلف ورکو. زه راځم دلته یو عکس راخلاصوم اوپن د لارې او په دې ځای کې دلته راځم مثلا دا عکس راخلاصوم. کله چې دا راخلاص کړئ تاسې څه ګورئ اتومات د یو لاک اخلي، یو لاک لري، یو کلف لري. که چیرې زه دا کلف ایسته کړم اتومات په کلف ایسته کېږي. غواړم ته کلف بیرته راسي نو بیرته کلف چې کېږي ورلیږي. په دې کې زه هېڅ تغییر و هېڅ شی نشم کولی په دې اول لاک کې. بل لاک چې موږ لرو هغه دی انتخابوم، هغه دی زموږ سره چې شي لاک دی prevent auto nesting into and out of artboards and frame. تاسې اوس وګورئ زه راځم دلته موږ artboard لرو، کولی شئ چې artboard پکښې اپلای کړئ خو نور تغییر بیا نسی پکښې راوستلی. مثلا زه غواړم چې برش اپلای کړم، ګورئ برش بیا نه اپلای کېږي. یوازې artboardونه زموږ سره چې کېږي په دې لاک کې اپلای کولی سو موږ. دا د دغه دوام اپشن کار دی. او بل موږ دریم اپشن لرو، دی څه کار کوي لاک پوزیشن دی. موږ نوس کولی چې بیا دی د یوه ځای څخه بل ځای ته انتقال کو، نور تغیرات راوستلی سو. ګورئ د یوه ځای څخه بل ځای ته نوس انتقالولی. خو که چیرې مثلا نور تغیرات غواړو پکښې راولو کولی سو چې نور تغیرات پکښې ثبت کو. تاسې اوس وګورئ دې ساحې ته خو انتقالولی یې مطلق نه سو. نو دا د دوهم اپشن کار سو. او بل هم موږ لرو برش لاک دی. دی څه کار کوي تاسې نسی کولی چې دلته اتومات برش کار کوي، خو کولی سئ چې عکس انتقال کوي یا کولی سئ عکس سایزینګ ورته وکړئ کنټرول ټي فری ټرانسفرم، کولی سئ عکس کوچنی کوي یا هم غټ کوي. دا د برش لاک کار دی. او بل هم ټرانسپرنټ دی. زه به دی بیرته عادي حالت ته راولم، دی به ځینې ایسته کړم، ټرانسپرنټ لاک به ورکړم. تاسې څه وګورئ زه راځم، تاسې کولی سئ په دې کې پوزیشن وکړئ، کولی سئ دلته نور تغییرات راولئ، خو ستاسې تغییرات به په ټرانسپرنټ شکل کې چې کېږي ثبتېږي په دې ترتیب سره. ګورئ ټرانسپرنټ لاک بس همدا کار کوي. نو ستاسې له توجه نړۍ مننه. دا پاته اپشنونه په بله ویډیو کې وایو. د الله په امان.